رحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. زما دلر وبرخ غورونو زر پوری مناوال وزیم ستاسو ملگره مسعود خان یو زل بیت اس بدر نخ خدمت کی حاضر یم. پروگرام دی مرحبا رمضان سنگیت اسو تپا دا ماشاءالله دا پروگرام تاسو ګوري لایف نیخ پنیغا فروم دبي سنټر ډیلی په حواله سره کوم چې مو پروګرامونه وي خاص کر رمضان ترانسمیشن دی لایف تاسو ګوري هر یو پروګرام کې مو معلومات تاسو ته درکو په رمضان په حواله سره اور دې پروګرام کې موږ ګیسټ تاسو ته مطلب چې دې پروګرام کې راځي نو ګیسټ تاسو سره موږ غپ شپ وی والا تاسو سره شیر کوو نو څنګه تاسو ته پد دا پروګرام مرحبا رمضان دې اور ما سره چې کوم زما کو هوست مس انمول اسلام په خیر علي مس انمول خیر څنګه تاسو خیر د الحمدلله ټیک ټاک تم ماته لګي بالکل ریډي روزا دې لګا نیولې دې دا اوس اخري اشاره چې مطلب شروع شوه دا اف کورس اول سٹارټ کې لګ مشکلې اند دین اخره مینس کې نارمل ها بند اخره کې چې شروع شي کنه آی ډونټ نو دا ټولو سره کې یا نه خما سره دې کې نه کله رمضان سٹارټ شنو مطلب ا دې ټیم تاسو اسانی و کنه اسانی و ډیر اسانو مطلب ډیر اسانو ات واز نارمل بیا مینس کې صحیح ها خو بس دا لاست 15 ډیز چې شروع شي کنه 10 15 ډیز دیکھے بیا زت لکه باڈی کوم چې تا باڈی لینگویج دی اور تھکان زې شي کمزوری زې شي کمزوری باڈی پین دا کی گیٹس لائک لیکن دا پتہ دا چې کله مثال کې تو پر بلې دی یو مفتی خبره کوله چې کله دا کوم رمضان راځي نو چې دا چې تا کوم روزه ساتي دا بلې یار مېشت دی پر دا ټیونینګ کیږي دا باڈی والا ټیونینګ کیږي دټس ټرو ولې چې دا مطلب دا مونږ ګرم شروع نه سنس مونږ الحمدللہ مونږ مسلمانانو مونږ ته پته ده چې دا زموږ باډي د پاره ده کم چې نان مسلمانز خلک دي هغه سو اوس د انټیمیټ فاسټینګ اس فور دیر ډایټ هغه سو دا انټیمیټ فاسټینګ شروع کړی ده بالکل لکه تاسو مطلب دا خپل باډي ټین کول د پاره دي سیل لکه زیاده کوم چې نان مسلمان دي نن سبا اوم دی منه لکه هوم ورک سٹارټ کړل دي را اوس څنګه چې فاسټینګ مسلم سٹارټ کړنو ویلی نه مونږ دی منه ایکسپریمنٹ وکړو ایکسپریمنټ نو زموږ رمضان روزه شه مونږ باندې فرض دي هغه سو ورته انټیمیټ فاسټینګ فور دیر ډایټ ډایټ ها لیکن الحمدلله مو خو چې کوم دا رمضان مېشتې دې کې چې کوم روزه ساتو خاص کر دا صحت کې صحت په اولې سره کوم وګړو ماشاءاللہ ڈیر باڈی کے چینجز راہو لگا پہلا پانچ چھ دن تک اوکے لگ فیل ٹائرڈ وے لگا تھکان محسوس کرے کمزوری محسوس کرے لیکن بے 10 12 روزے چ کلا تیری شی اینا بات باڈی دس لگی جرا بالکل نیو باڈی فریش فریش بلڈ اور سبحان اللہ یعنی دا یو اللہ پاک دس یو بختورا مش دا مت اللہ پاک کرا کڑی دے خاص کر پورا 11 مش تے چلو مو روزے نوی لیکن جدا کلا یو مش روزا راشی دے کہ مو کنٹینیو روزا دیکھ یہ دا خبر ہے کہ نا تاس په فیل کړی چې دا شروع کیږي نو مونږ او دا خو یو میش دا دا وسنګ ختميږي جی جی اینڈ دس سے اس د سے فیل کیږي چې پرون پہلا روز آوا بالکل دس سے ٹائم تیر شو دس اصل کې انسان ژوند ډیر مختصر دی کنه نو مو امدا بو یو چې سمره مونږ خ کرونه کیږي خ غړی کیږي چې خپل آس چا پیر کوم چې تا گوانډین دی او خیال وسو دی روزه کې نو به اصل روزه مطلب دا چې راته صبر وکي بل خیال وساتي ته غوسه کم کی دا سب پوینټس دي جدا مو ژوند کې راشنو دا انسان بالکل متقی اور پرهیزګار بن جاتا ہے دا خود اور روزه یو د سیمش تا کنه چې دا یو پریکټیسینګ میچ تا سو دی میچ کې مطلب تاسو او روزه دا مونږه باخپل نماز لا ټایم ورکو مونږه باخپل سب قران لا ټایم ورکو مطلب مونږه یو ډیلی روټین کې مونږه راشي مطلب مونږه یو رزم نه مس کو بالکل تہجد هم کو فجر هم کو ارس پورا منځ نه کو چې دا مونږه یو میچ پورا پریکټیس کو نو وای نوټ چې مونږه خپل ریګولر لایف کې دسه کو ریګولر لایف کې مونږه لیزی شو او فجر خیر ته پرې نه وای تدی اصل چې کوم موز دی فجر نه سٹارټیږي فجر ظهر عصر مغرب عشاء ماشاءالله دا د سیدی کنه چې دا کوم منځونه چې تا نان سټاپ کوي نو دی کې تا خپل ژوند کې ډیر بدلون ګوري نو زو باډي کې بدلون راځي بالکل مطلب یو انرجیټیک کی بالکل I have seen this I have felt this because خاطر خدا یو فیل کړه نه فیل کړه ولې زه ډیر غم کنه مونږ نه کې چور چور بکې دا اوکے لکه اوس پر منټ سٹارټ دی کړو خیر رمضان چې شروع شو یې اس کو لکه رمضان کې یار رمضان نه بعد دا کنټینیو وي مطلب زه بل خبر نه مخ کې خپل پزان خبره کوم کنه چې بل کہیں نہ کہیں خما خپل سے زر رمضان کے کول شم نہ نارمل ڈیز کے ولی نہ شم ویری گڈ دیٹس گڈ پوائنٹ یعنی تا ارادہ دا جی انشاءاللہ نہ رمضان نہ بعد وہ کنٹینیو ہو سکتے انشاءاللہ انشاءاللہ دا خدا ارادہ نو بس نو زو خم دا خبر اگم کنا چی ماشاءاللہ رمضان یو دسے میش تے دیکھے
ډیر ما کتلی ماشاءالله زمون دبي کې چې کوم موسیقي پاکستان کې موسیقي پاکستان کې زمون خلک ډیر د پروګرام خاص شوق سره پوری کړم مرحبا رمضان نو دې پروګرام په ترو مو ډیر داسې معلومات ورکړې چې چاته لکه چې شي پتا نوي نو دې په پروګرام په ترو مو خلکو دا ښه رائے ورکړې ښه معلومات ورکړې ښه معلومات شیر کړې دي او دې کې زمون ټول دویم چې کریډیټ اور خیبر مډل ایسټ ټي وی کوم چې دبي دې خیبر نت ورک دې ایته بو سپیشلی مو اپریشیټ کوو ان شاء الله سیل غوړې دې باندې کې صحیح دی کنه صحیح دی بالکل ولې چې کم چې خبره ده کنه اف کورس اوس دومره ټایم نه خلکو سره ټو ریسرچ اون ثینګز کریکټ کنه نو اوس دا یو پروګرام دې زمو یو اداره دا خلک ګوري نو وای ناٹ موږ سره چې موږ سره کم لګ ډیر نالج یې مونږ شیر کوو مونږ وایو انمول یو بل خبره ما کتلې مونږ چې کوم خیبر مډل ایسټ کوم چې پروګرامونه دي کې زیاتره داسې کسان دي چې اردو سپیکینګ دي او خلک دا پروګرام ډیر شوق سره ګوري ګوري اردو سپیکینګ ولې چې ما فیل کړم ما خپل ایکسپیرینس کړم دي چې څومره کالز ما ته مطلب زموږ پروګرام کې به خلکو کول یا څه اردو سپیکینګ مطلب ګوري although they don't understand پویګی نه پویګی یا مطلب ویلو کې مشکلې څنګه چې یی خلکو ته نه پویدن داسې دی کنه چې کله چې موږ کوم خبرې کوو پروګرام کې نو اج کوم کولر مو ته کول کوي ای سره یو مترجم ور سره ناشتي مطلب ترجمه لکه اور پښتنه کوي چې یار پلیز دا مو ته وجه دا پروګرام کې دوه سل لګي ویل زه دا مو پروګرام کې مخه اشاره کوم په لسونو سره مو جبه خو ماشاءالله ډیر خواږه جبه ده لیکن اج کوم چې دا ووري نو کټیک دا ډیر خلک دی په نه پويږي په جبه لیکن اوبه بل نه پښتنه کوي یار دې پروګرام کې دې څه خبره او څه یو خاص پوینټ باندې خبر وشو چې ای خبرې نه مو سزدا کړه وو کوې سزدا کړه وکو خلکو سره شیر کو بالکل صحیح دی کنه جی جی نو ماشاءالله ام د سیم غوړو چې ام دې پروګرام په ترو کوم زمو معلومات خلکو سره شیر بکو بو او ان شاء الله نور سمره مو سره خپل نولج دی ابو خلکو سره نور ډیولپ کو او شیر بکو ان شاء الله صحیح نو روزي مې شوستا سو څنګه ته د شو روزي ان سر روټین مو سم کو روټین دا ده چې الحمدلله روژا روژه به تیر شوې لیکن ماشاءالله زه روژې کې خپل خوراک کوم چې ډایټ دی کنه هغه لوګو نه کنټرول څه ویلې دي اوس ما بل نن سبې چې زه راتلم نو ما وکړ ته ما 4 کی جی کم شوې دي 4 کی جی 4 کی جی نو الحمدلله دا یو مطلب پلس پوینټ دی چې مطلب ما خپل خوراک رمضان کې ویټ لوس کول اټس لایک ا ویری بیگ ثینګ ولې چې رمضان کې خوګین کیږي کمیږي نه بیکوز رمضان زه شروع کې ما ویل چې زم لیکوډ ډایټ مانه ها مو کیسه مطلب هغه تنګي کله کله زما د کیس پروګرام نو هغه ما تنګي ویل شي ما شروع کې ویل چې زم لیکوډ ډایټ مانه ها نو لیکوډ ډایټ مانه خلا نه نو هسپتال ته ضرور رسید لیکن ډایټ دومره خنه دی لکه نان سټاپ چې ته یو شی نه خوري تا بدن کې ډیر کمی راځي مطلب وټامینز کمی راشي پروټین کمی راشي چې تا بدن ته نه ملويږي نو ته نورم پرابلمز ایټرنل کوم پرابلمز دی بیماریانو دټس واټ آی واز فیسینګ فیو ډیز بیک بٹ الحمدللہ اوس خیمه نو بس روزي وش لګه کوم چې ملويږي خیر دا خورا لیکن لیمټ سره خورا لکه جلدی جلدی نه مو خلک سکی دام را والا دام را والا هر یو شی لکه تب ویا چې اوس تب مانا سنگیت تختې دا هر یو شی زما په نظر کې دی اوس نه دا پکوڑا شو دا ساری ټایم کې خصم رډیر شی نه هغه مر لګ لګی چې نه دا لګ دے دا لګ دے بالکل ها انمول تا کتلی ماشاءالله نن یو اشتم روزا دی دبي کې او پاکستان کې شلم روزا دی پتا ونه لګی دا دوا اشری خو تیرې شو دریم اشرا رڼا وتا اخرنی اشرا روانه ده دریم اشری چې کلم خبر وګړو نو پهلا دوا اشری دسه 20 دن دسه تیرې شو چې لکه آی فیل یعنی یسټرډی دا رمضان وا سٹارټډ صحیح شو او دا تھرد اشرا سٹارټ شو نو زو هم چې ماشاءالله دا یو دسه اشرا دی د قیام الليل قیام الليل صحیح شو ليلۃ القدر دیکھی لکه تاک رات کوم دی تاک رات 21 23 25 27 29 صحیح شو دا یو دسه بختوره مېشتم دی او خاصه د تاک رات دی دیکھی سمرتانه عبادت کیږي سمرتانه نوافل کیږي سمرتانه صدقات کیږي هر یو عمل هر یو خبره ا بالکل تا دا ډبل اجر ملږي دی مېشته کې او الریډی اجر خوده رمضان کې رمضان کې خدا تاک رات یو دسه شپې دی کنه دیکھی چې څومره مونږه کولی شو یو یې کنه انسان د زړه کې څه خواهش لري بالکل ها نو مونږه دې تاک راتو هغه کې دعاګانې مطلب مونږ ته پکار دی نور کول نه کول الله کار دی خو مطلب زمونږ پکار دی چې مونږه دا مونږ له خوده دا دومره خسته سپیشل شپې را کړی چې دا مونږه ویست نه کړو
بالکل او بچی رمضان او ټول مشت ته خاص یو اهمیت دی لیکن به رمضان ته خاص اهمیت دی بالکل ولې چې رمضان کې قران نازل شوه دی پاکستان هم دا شوه دی بالکل صحیح شو 23 مر رمضان وګا نه 23 وو کا کوم اوکے دی مشت کې پاکستان هم دا شوه یو صحیح شو لو او قران مجید هم نازل شوه دی مشت کې نو ماشاءالله یو د سه برکت مشت او برکت دویم چې دسې مېش چې کومو څنګه دې مېش کې مو عمل کوو په رمضان په ولې سره په روژو په ولې سره نو پورا زویم چې یاره مېش تم کوي شو کوي شو دټس واټ ایم سېینګ د پوینټ از چې مونږه مطلب یو مونږه وایو کنه چې دا مونږ باندې شیطان کې هغه شیطان نه ها دټس اس صحیح شو خاغه نو انمول خبرې خو جاري ساتون یو خستاون نه د پروګرام کې زویم چې خستاون نه د واور به نه باد رضو غپ شپ لګو جی مینوالو یو نات واوري به جی مینوالو یو زل به هر کلی وایو تاسو د خپل خوخي پروګرام مرحبا رمضان او ما سره د ما کو هوست انمول اسلم جی خوب کې کا بالکل بیدار شه بیدار بیدار خوب او کنه د سلای کی بالکل پروگرام ټیم دی او انمول د جکل ته وګور یا بو د خوبولی وی یا بو ایکټیوی او کلا کلا نور مې ټیم دا کې کی دا ما ته مطلب تاسو نه د دې خلق ما ته وی انمول کلا کلا د سلای کی بالکل در کې دم نشته ها او کلا انرژي د سی ایکسپلوډ کې کنا جی جی دا بو وی دا بو سنگ مونږ په کلا راکو انا مې وخت چې دومره خسته خبري انمول روان غړي مطلب دا انرژي نه پته لګی دا چې نن ان شاء الله د مخامه پورې د مون سره وي نورم نو بس دعا غوي چې الله دې خیر وکړي بس روزي خیرنه عشره روانه ده دلته مشکلې ما ته پاره ها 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 څنګه انمول ته پته سوته پته دي چې دې پروګرام چې کوم کولا دي بالکل اذن مون درنه ملمانه درنه ملمانه نو دې پروګرام کې مون ملمانه ته بلنه ورکو چې آ مختلف شوبې سره تعلق لري کا څوک ډاکټر وي کا څوک انجنیر وي کا څوک شاعر وي کا څوک کوم یو جاب کوي کاروبار کوي هر یو مطلب کوم چې دبي کې سی کی نو ا کوم چې ملمانه دی ا مور غوړو دے پروگرام کې اور سره خبري کو او حالات واقعات په حوالے سره ټول ایکسپیرینس دی نو ان شاء الله اونب مو خبري کو نو زمون سره چې کوم نن ملما دے سپیشل ملما زو امدا ورته يم چې جواد احمد پخیر علي جی جی ډیره مهرباني د ټول نمخ کې خوده دی ویټي خبر زړه کوم نه شکریا دا کومه جی چې پته دومره خو خسته موخه باندې یو غوډه رمضان ترانسمیشن دی هغه کې موږ له موخه راکله نو زه خو ډیر زیاته شکریا ده کوم او ډیر مننه خا لکه شکریا ما دا کوي او چهري نه پته لاګي چې خو خوشاله ماشاءالله رمضان آمد دی او خیر سره ختم شو دعا شریف خو ختم شو او درې ما اشرام سٹارټ شو خوشاله یو په دوه دی خا اختر را روان دی خا اختر رمضان هم دی خا او بل د ویټي خبر تم رالو خا لازم نه پاره ډیره د پخ خبر خوشاله نه دی ګره او چې په خبر ته راشه د څه لاګي چې لکه خپل یو فیملی سره ګیدرینګ تا ورته مکمل شو خبر زموږ د پښتنو لپاره ډیر رول ادا کوي او خاص کر د مسافرو لپاره خا چې کوم مسافر دلته کې پاتې کیږي یقین زه په خپل باندې ګورم او لا هر ټیم د ویټي خبر شو غا لکه په ټي وي ګوره لازم ګورم ها نو چې پاره کا ټیم راتره میلاو شنو لازم مونږ ورا شاول ویټي خبر ګوره چې نن سب اوس خبرې ته سو خبر ماشاءالله وکړو ډیر چینل دي پاکستان کې لیکن خبر یو خاص نوم دی پښتنو دی پاره خلکو دی پاره کوم چې دوبۍ کې اوسېږي پاکستان کې وی کا پورا خلیج کې کا پورا آل اوور دی ورلد تو سو دین اصلا مطلب یو زدکڑا کڑی جی آیا دے چی دے پروگرامو نمی جی ایکی یو زدکڑا وی خلقو دے پرا یو معلومات وی دس خلق چی آنا پویا وی نو او تم دا موی ورد اخپل طرف نا معلومات وی رکو سی الگوار دے بارے کی جواد بھائی ایویٹی خیبر خوز مونگ دا بختانو دا پارا دیر لوی چینل دے او سمرا چی اومنگ گورو نو چینل خوڑی رزیات دی خوی ویٹی خیبر زمونگ دا بختانو دا پارا هر حق سمخی تراوڑی که هغا په دنیاوی لحاظ سره وی کاغه په اسلامي لحاظ سره وی ها نو هر سړی دین از دکړه کوي او ګوري د پښتنو چینل دی ها هر سړی خو خوي او پښتانه زبوه مجدا زمونږ لپاره ډیره یو خوش قسمتي ده چې زمونږ لپاره دومره خيستا چینل دی خیبر ویټي خیبر شو خیبر نیوز شو او مونږ ګورو او دا غینه ټول پښتانه دي هر سړی خو زبوه ته وې ما زمونږ پښتانه خو لګ په دغه لحاظ سره تعلیمي لحاظ سره مونږه ډیر زیات کوشش هم نکاو نو د پښتو د ویټي چینل د سیده چر په پښتو هر سړی پويږي صحیح شو نو اس کزا بل یو چینل ګورم بل ګورم بل ګورم خو ما ته اغه یز دکړه او ما ته په ذهن اغه څه نکینی
سنگ چې ماته د پښتو نه زبې اوسې په پښتو کې زکوما او زتی په پښتو کې زده کوم چې یاره داسې دا داسې ده بالکل ماشاءالله ډیره خسته خبر وړه انمول لک ته کوم یو اردو سپیکینګ وی کا انګلیش وی یا کوم ژبه وی چې آتا ته څه خبر وږي نو ډیر کم تا مایند کې کینی دماغ کې کینی لکه څنګه جواب وایو خبر وکړه چې را کوم خبره چې پښتو کې کیږي یا په پښتو ته پويږي نو بل ژبه کې نه پويږي بالکل دټس ټرو صحیح دی کنه بس مورنۍ ژبه چې کوم دی کنه نو مورنۍ ژبه هغه داسې دي چې کومه کوشش وکړو مورنۍ ژبه ترپته نو موږ ډیر مخ په وړاندې لاړ شو بالکل هم مسله دا چې موږ خپل مورنۍ ژبه ورسته پرې خېدی بالکل او د نورو په ژبه ورپسې شو یو نو زمونږ نه خپلم پاتې ده او د نورو هغه مزه ده نه دا خو تاسو سیده ما ته ټارګټ کو نو نه نه خا جواز سیب نه بده دا پښتنه کوم چې تاسو د پاکستان کې د کوم ځای نه تعلق لري زما تعلق د ضلع دیر سره ده ها سو دیر سره اپر دیر کا لوئر دیر لوئر دیر سره ها لوئر دیر سره ها او پس لدر کې بیا د ملکن درې سره وسیدون کيم تیمرګره ها ملکن ډیویژن تیمرګره نه نه ملکن درا ده زمونږ ځان ته علاقه ها ځان ته یوسف باندې ځان ته دا یو ځان ته یوسف باندې جی ها نو سمره ټایم شو دبي کې تاسو رغلی پاکستان مخبل خو وطن پر خې خپل کلمو پر خې خپل فاميلي مو پر خې ده نو دی بارے کې راته وی چې سمره ټایم شو دبي کې راغلی او ښه خوشحالي نه خوشحال دی بارے کې مت ایکسپیرینس شیر کړي دبي ته خو زما خوشته چې داسې ارادم نه ولی مال اول به سبق و ها خو بس هغه حالات د سشي چې بیا انسان کته بیا ډیر مو چې سبق و ما خو اگر سړی نو ورسته پاتې ها ته په کوشش کې چې مطلب زه اوس مخ کې لاړ شم ها ها او ځان د سوکم صحیح لکه چې سړی د 25 تنپور ته شنو تقریبا زم چې هغه بیا کوشش وکړ چې جان ماری حالات صحیح خال ته ایجوکیشن تا کمپلیټ شو بیر اغلی تا ایجوکیشن کمپلیټ ما ایجوکیشن باندې مګی پات شو خا نی مګی پات شو بیا دلته کې مشرور او خوغه ځان تخپل دکان وکړو خا خا د کپړو د روکنل وسیم پنوم باندې صحیح شو نو هغه سره بیا په دکان کې ومه او بس غیر لهم سپورټ راکې او موږ سره هم اوس د دبي ته تاسو راغلی سمره ټایم شو دبي ته تاسو دوبای ته زه راغلی مو په 2015 کې 8-9 سال شو بل 8-9 سال شو نو 9 سال کې سب بدلون ته سو دوبای کې وکړو ته پاکستان کې ته ډېر ټایم تیر کړی دی دوبای کې 8-9 سال تیر کړو او خاص کې د رمضان هم دی روزه مېشتم دی یو خستا د سیم جی برکت والا مېشت دی پاکستان روزه او دی روزه کې څه فرق دی د پاکستان روزه دی روزه کې خو بس دومره وو چې دا د موسمونو بالکل دوانو برابر دي ها موسم سره له هغه سره برابر دي موسم برابر ها او نور خو بس دا غد چې الته کې یاران دوستانی او مرګري د دې د یاران دوستان نوی پته وي درته الته یاران دوستان زیات وي د دې په جوړای الته زیات وي الته کې کته ناسمه کنه خو بس کال بدر پسې وو کې چې الکه رازا او دلته کې داسې چې هر سړی ته پته چې کس په ډیوټي کې دی ډیوټي دا نو دا سړی نشم څنګه ولا نو هر سړی بس دا خپل ټایم سره خپل ټایم ټیبل مطلب دلته یو ټایم ټیبل دی هر ټایم ټیبل دی هر یو هاف ټو میک پلان ان دین میټ اته خو سډن دی ها چرته دی خو امره شو اوکې او دزي جواب سره تاسو سره جواب کوي دزي زما د سیلز مینی جاب ته خپل رور سره مو په شاپ ها سیلز مینی کې کنه ها دا سیلز مینی جاب چې دی زه خیم لري دی په اړه لکه مثال کوم کار ته کین وې دی په اړه ته ایکسپرت پکارې او به چې خاص کبه سیلز مینی دی کې مختلف پروډکټس وي جی ا پروډکټس په تب مارکیټ کې وو سیل کوي نو دا ټف جاب نه دی تا دی په اړه چې مارکیټ ته ساخ خپل پروډکټس خیا دا به ټف جاب دی کنه دی نو ټف خو وي اوله کې هر یو کار چې کم یوغه مشکل وي صحیح خو انسان چې کله په یوسس کې مهنت کوي نو هغه مهنت دا غ رنگ راوړي ها او اوس داسې وخت دی چې مونږ تلی وګرځي دلی او سړی ته مهنت کړي دا واخله دا ماخله دا خدای دا نه دی نو هغه اوس هغه ته صحت ته غږ راسیدل دی چې مونږ ناس یو پرام باندې سړی خپل باندې راځي را دا کار مته داسې وکړه داسې زما داسې دی نو دا چې یو مقام خپل جوړه بالکل اول به مهنت کې مهنت لازم دی یاري مهنت تو سره شرط ها اک هر یو کار ګور انمول چې مثال کې تور په ژوند کې تم کوم کار کوي د کته مهنت ورکی لازم دی مهنت کته یو کار ته تلاش کوي کته یو تعلیم دی پر اپلای تعلیم کوي یا تب کاروبار کوي دې پر مهنت لازم دی مهنت اند دین یو اغه یو خپل سټیک ټو ون ثینګ مطلب اوس د سینه چې تاسو دلته یو کار شروع کو جی کامیاب نشوي ام پر غوستو بل زی تم جام کو مطلب زړم تنگ کو
stick to one thing. Try try again. Try. Yoshi mane. ما ډیر مرګری ووم لیده داسې. کار سٹارټ کی. کال نیم وته دغه و کی. هغه روزګار یار نه کیږي. کسٹمر نشته ده. دا بسنګ کومه مخ کی. بس ستا غزلو بیلی. خو. روزګار پری دی لاړ شي. ډیر مې داسې ولیدل. یا نو داسې نه. نو زلو یو سیس کار هر یو کار ته کې هغه ته بس نه غورځي. بس کته ګټه کې نقصان کې خو هغه سره به ته زی مخ کی ووسه. ہاں جواب سے پاکستان کے ہما شرط سو تعلق دیر سرا دے جی صحیح شو دیر کے یو خاص ماحول دے کلی ماحول یاران دوستان فیملی بیال تا بے روجی وی 8 9 سال تسو دبئی تا شو 8 9 سالو شو رغلی دینا پہلا تسو پاکستان کے روجی تیری کڑی دی ال تا روجی او دیر روجی کے سب فرق دے ال تا روجی آسان دے ٹف دے التا خروجی ډیر زیات زبردست وی زبردست وی خدای چې په کور کې ټول ماحول وی واړه او مشومان څنګهونه افطاره افطاره وی چې اټیکونه اری او شه مطلب مشومان والا ما دا کو تا دا اون کو بس هغه یو بل سره خوین دی ورونه او مینس کې لګیا وی هغه یو سیز باندې بل لکه یو ګیدرینګ وی التا لګتا مطلب دا چې یاره پاکستان کې کوم روجی ما ستلی دی نو التا یو فیملی ګیدرینګ یو بل خوانته دا یو شی دی چې مونږ دلته یو یې کې مس کو نور خو روجې دلته الحمدلله روجې دلته کې صحیح دی بالکل خو هلته بس یو شی مونږ مس کو جنگونه دادی دې دسې کو دادی ولی دسې ولی زما روجې دلته تنګول کې لګیا دی دټس د اونلی تھنګ بالکل پاکستان کې خبره وشي کنه یار خبره وره جی لکه مثال کې تور په الته چانه وبو وغړه کنه لکه دسې ټایم کې یار لغونه وبو خوراکا لیکن آب اوبا انداز اوبا راکا صحیح شو انداز بدل شو بالکل لیکن آ تلفظ بدل شو لہجہ بدل شو نو تو خلا کی یار دخو مسرا جگڑ گئی صحیح شو خبر کونو دو دو ٹو ٹائپس اف یعنی سبجیکٹ دیکھا نا چہرہ خبر یو نرم دے اور یو تیز خبر دے لہجہ لہجے کے فرق دے تو پاکستان کے خدا کسی ڈیری دی ملا کا افطاری تا 10 20 منٹ پاتی ہاف منو خلق ول کوئی پارا ختلی وی چہرہ ول بس ماسرا ما چڑئی ٹریفک دے لہرا ما ترا کی چ خپل کور تا ورسم زیادہ خبر ما کو خج لہر نہ دی ول لس پی کوڑے خورا والا نس سموسیرا والا وان گڈ ٹیلی فون بل کار من رہتا ٹائم رکھوڑ دا خبر دی اللہ پاکستان کے اصل کی روجنم دا صبر دے صحیح شو او زه خو یم چې لکه مطلب د دې عامې زندګۍ نه سړی پروژه کې زیات ریلیکس دی بالکل خوراکونه نه وي مطلب خوب په ټیم باندې او هر څه برابر وي خوب برابر نه خوب برابر نه موسره چې کوم دا اینکر دی کنه دا انمول اسلام دا اوس خوب ولی دی خوب برابر نه خوب کې وی اټه صحیح شو روزه کې اټه خوب دې څنګه چې روزه شروع شوه دا چې کله افطاری او خوري بینه بعد دا ریلیکس شي اوس ریډی یم اوس جی خبره کوي افطاری نه بعد نور خوب راځي وی نه نو روزه خو بس دغه چې لکه مطلب ته صبر نوم دی سمره چې کوشش کیږي مونږه کغه ګاونډیان دی ک یاران دوستان دی ک کور کی ذات زیاتر زمنګ مشران یا ک منګ بخپل باندې د زونان لکان چی جی په کورونو کی چې زمنګ کمی خويند مین دی هغه غریبانان خو زه ګورم ما ولې دا نو هغه به سحر را پاسي د پښمنۍ تیاری وکړي بالکل پښمنۍ نه پاس بیا د ماشومان تیاری کوي سکولونو ته به د ماشومان تیاری دا غي نه پاس چې هغه ټیم ته ګوري ګوري جو بس ترکاریانو دغه ټیم په بیا د افطاری د لپاره را جوړ شوی نو چې هغه هغه تیاریاں کوي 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 نو بیا چې مونږ لاړ شو په تیار باندې خو خپل دسترخوان ته کینو دا ولي کم دی دا ولي کم دی بده کې وب مالګ کم نه بده بالکل بالکل نو زیات کوشش مونږ لپاره کار دی چې مونږ دا غیر زیات هلپ وکړو کریکټ کریکټ او دا غي زیات خیال وساتو ځکه چې هغه مونږ وګورو هغه وجودونه ستړي ټوله ورځ لګیا وي صحیح خبره ده نو خاص زمونږ وګورو چې څومره مينو هغه ته په کار دی چې هغه دا غي سره کومک کوي هغه خیال وسات بالکل جواب سے ډیر خطا پوائنٹ خبر اوره چې زه تر مو پاکستان کې کوم فیمل زی اپ پښمنی ته پاسې ډیر تکلیف سره پاتې دي مشومان هم وي او خپل هم کلا کلا برابرې نه وي نه جوړ وي بهم پاسې لکه ټول ته به پښمنه کوي بین آباد غریبی تیارن کی بین آباد ور کې دامو یار دا دې صحیح نه دا کړه دا مال کا کم دی مسالا کم دی اور دا یخ دې ټیکالا دا گرم دې ټیکالا او جی بین آباد کلا اریو شه ریډی شي بین آباد غریب اب به چې تیم ور بے وچ تئی بے نہ باچیا لکیو غٹ پروسیجر دے بے نہ بعد مشومان دی مشومان دی بے دا بعد دی ترو چکی گی
صحیح شو لگا پورا ریزا سبینا دا سسٹم سٹارٹ شنو ما خاما پورے دا سسٹم میں کنٹینیو ہوئی دانش تا جا فیمیل سٹاپ کی گی نو مو سپیشلی اپریشیٹ کو فیمیل دا او خواہین دو مین دو تا شی کم دے رمضان میں شی کم تیرے نکڑی دی خپل کور کے نو افرین تا سو تا دے اپریشیٹ ایٹ ریلی اپریشیٹ ایٹ تینکیو سو مچ ماشاءاللہ دیر زبدست کار او دیر خیستا خبرہ تا سو جواز سے بکڑا نو مو ہم دا سیاو چی انشاءاللہ دا سی تا سو تا بم دا دل تا دبائی کرات رونا بعد مطلب دلته کې خو سړی ته بیا پته ولګي چې یار سړی کله کار په خپله وکړي په خپله وکړي بیا پته زه په خپله باندې مطلب د سحرې د افطارې په دې ټیم کې زه لازم یم کمره کې مرګلو سره نو دا ډېر ګران کاری نو زه بیا کله کله سوچ وکړم زه یاره د کور کې زمونږ له خویندو او زمونږ له میندو ته څومره تکلیف مطلب سحر را پاسه او بیا ماشومان او تیاریان یو لکه مطلب د هغې د ماسخوتن د مانځه پورې د هغوی دمنی اور زه خدا خبره کوم کرا چې انمول فور ایگزامپل یو کس نو سٹاپ سبینا کار کوي اینڈ پورے جم افطارې پورے او به مشومان هم سنبھالای دي کې بس بعض مشومان یا بیمار هم شي بیمار بیماری تم توجه ور کوي دینا کای تو بیماری ته توجه ور کوي نو یو کار ورنه پاتې شي به ور پسې आवाज وشي راشه دا کار ختم کا نو دسه پکار نه دي دک هر یو فیمیل قابل احترام دي موته بارا لکه کوم چې مین دي خیند دي ټول قابل احترام دي نو دې رمضان کې کوشش کوي چې ټول سره لغونه کوپریټ کوي ویلې چې رمضان روزا دے جے دا چے کار ڈیوائیڈ سی او بل سرن دا بوڈر خوند وکی بالکل صحیح شو کنا ٹرو ٹرو انمول کار کئی کنا کی دا پتہ نہ صدا خو صرف ہا ٹائم خوب کئی جے کلا دا بو گورے کنا یا بو کار کمی خوراک زیتی خوب زیتی خوب بولی دا نا نن خوب بولی ہاں اور سنگے ماشاءاللہ جواب سے فرمو خستے خبر روان ڈیر خستے پوائنٹ منے دی خبر جواب سے بھی اوپر خبر ابو زو پختنا کم چے دبئی دے ماشاء اللہ دے بارے کہ وہ ان شاء اللہ نور خبریں بو جاری ستو دادی کہ درے دسی مپانڈ روزو پا والے سر بو خبر کہوں لیکن وہ ایم چی وڑو کہ انہیں کتا خو خو یو ناد بو روسی ہے صحیح دا صحیح شو کنا نو مینا والو پروگرام کے شو یو ناد ٹیم خیستا ونے ناد واوری رضی بے گپ شپ لگو تو سرا جی ویلکم بیک ٹو مرحبا رمضان مونگا خبر کل رمضان حوالے سر اینڈ دا گیسٹ ایکسپیرینس مونگا ویلے اینڈ ایز ویل ورسرا ورسرا مونگا سو پازیٹیو میسیجز ان وے اور پازیٹیو خبریں منگا کھولے نو خپل گیس طرف تو واپس دو نو یو ہیڈ سم تھنگ ٹو سے اف کورس تا سو خبر ہے اس کے کٹ چھ بالکل آو گیسٹ دینا پہلا بریک نا پہلا چمکو ما خبر کولا جواد احمد نا دبئی پاولی سر مو خبر ہو گئی ماشاءاللہ دبئی کے ڈیر یو خسا اہتمامی رمضان پاولی سرا اور خاص کر دسی جو گرے جمعتون ابا شی لائٹون و لگی زے پزے خیمی و لگی نو زیر جی ماشاء اللہ یو دس ملک تے جی کم دے متا فیسلٹیز رکڑی کم چی متا دے فیسلٹیز پرووائڈ کری دی نو زیر چی ڈیر امیزنگ سے الواڑے دے بارے کے مارات خو لا سیدہ چی نمون دے پختنو دویم کور دے بلکل او دیو چی سمرا منگ لاغا پختنو لا خاص کر آغا عزت ورکلے دے او آغا کم جون منگ دل دکی تے رو نو یکینن چی دا زمانگا دے پارا ہم دیر غٹ خبر دا خاص کر بیا د پختنو د پاره او دل تک پختانه چ سمره موسیقی نو زبردست یو مچ یاره د هغې چولې هم د دې برکت دی بالکل ک منګه پختنو د پاره خو بل داسې صدقه نشته دی یورپ ملکونه هغه ته منګه تلنه شو زکه چې دومره وز منګه کیږي نه نو امارات دا چې تاسو موږ پختنو د پاره دویم کور دی دل د زمنګ رزق دی او د دوی د پاره یا ک دوی منګ لسره کوي یا منګه دوی د پاره سکو نو هغه داسې ده چې هغه زموږ د ټولو دپاره لکه مطلب د یو فخر خبره ده امارات یو ښکلی وطن دی او دلته کې که روژه ده که عام موسمي امن دی که کوم یو تهوار وي دی که هر یو تهوار وي نو بس دا ده چې ښه د زړه د اخلاصه او ارزګي کې ښه پلاه او زړه دا نشته ده چې یاره دې ځګي ته زه ورځم یا به دا مسله یا به هغه مسله د هر څیز خپل یو ماحول دی خپل یو ځای دی خپل انجوائے کوا بالکل جون تیرا وا یو بلا خبر ادا ده تاسو به نوټیس کړی می چې دلته رمضان شروع کیږي نو ار یو ځی کې سپر مارکیټ مال کې ډیسکاونټ ولري ډیسکاونټ ورش کې اور زمونږ پاکستان کې ده پاکستان کې خو بالکل هغه چې پته وته ولګي چې رمضان نه روان دي یا کم یو کوم یو مخ کې مال سٹاک سٹاک کې ذخیره اندوزی ذخیره اندوزی وکي ها بس چې هغه د اگست مخ کې په مطلب مثال 32 40 باندې اگست چې رمضان راشي
نو دا به پسا 120 خرڅي دا دا ټارګټ بالکل دا دا خبره ما ډیر یعنی نوٹ کړیم دی فیل کړی دی چې کله دا زیاتر کوم چې کاروباری طبقه دی پاکستان کې کوم یو دسې مال چې او لکه پروت وي یا ورسره دسې خرڅونو دپاره وي نو ګوري چې یره رمضان میں سٹارٹ شوه څنګه تاسو خبره وکړه چې او مال سٹاک کی ذخیره اندوزی او اسلام دی باره کې ډیر سخت ممانعت کوي چې ذخیره اندوزی ډیر سخت ګناه ده صحیح ده بیدا چې کوم مال دو سٹاک کړی وي نو ټیک ده خو دې نیت سره کی چې یاره دا مال کوم چې پرائز د مارکیټ کې لغو نهای شي دې نه ډبل پرائز باندې به دمو مارکیټ کې بخار صحیح شو لیکن دې کې به داسې یو طبقه ده یا غریب طبقه ده یا داسې زه دا خبره وکم چې دا شی نه خسته نه شي دوره وس نه دی چې یو دھیڑی کوم چې دھیڑیدار مزدور دی ای دوره آمدن نشته چې یاره دا شی نه خپل فیملی ته والی لیکن جو دو کاروباری طبقه چې دې منې سوچ وکړي چې یاره آیا د رمضان میش کې څنګه چې دبئی ماشاءالله گورنمنٹ د دې چې سپر مارکیټونو کې آفر یې ولګی رمضان آفر وی 20% 25% څنګه انمول خبره وکړه نو دا پاکستان کې مګیدې شنو دې کې څومره طبقه مو والا او د ریلیف ملګری دی صحیح دی کنه بالکل او بل خبره دا چې پاکستان کې څنګه چې تاسو سٹاک کې شي نه خراب هم شي اټس ناٹ ایون فریش او دلته چې موږ ډیسکاونټ هم لګی چې ار صحیح مطلب دسې خبره نه کوم چې ډیګریډ کوم نه خو بس تل یو انسانیت پکا انسانیت چې مطلب کم شی مطلب موږ وکړو چې موږ کم شی ځان له خو موږ ته پکار دي چې موږ له بل کس له ما غشانت شي خو اصل کې موږ غلطه کې څومره چې خلک دغه ګورینه یو خو موږ خلک کور شو کنه نو دغه سره بده مودو یو زوړ سیس پروتي ایکسپایرډ ډیټ به په وخت خو موږ دې ته نه ګورو ور ګورو نه دا یقیني ضرورت په خپل هم چې کله امارات ترالمه واپس لاړم نو په ما کې دا ایډیا پیدا شو چې کله زه یو سوپر مارکیټ ته ورځم یا وکاله ته ورځم نو چې سیز رالم په پاکستان کې زیاول ګورم چې دی ایکسپایر ډیټ څه کنه دا ما کې دا د غلک دل تر راغله د پاکستان کې نه وال دا خو چې ایکسپایر خوري وای ماشاءالله زبردست ټیسټ دی محلم چې څومره چرته کې سوپر مارکیټ صحیح جوار بولو لکه سبا فراته نو چرته کې به وګټ کې وزول سیزه مراب مغستو نو قتل وبم نه دلته کې چې کم ده نو دلته کې چې مارکیټ ته ورځي نو هر یو سیس بکور اور د دې هر یو شی سړی ته پته چې یو روز رګل الته زمونږ سایت ته روز نشته ده بالکل دلته اوس چې الته سیم مطلب دلته موږ ایکسپایری شی یا پروډکټ کې دو مخالفه ده په بالکل دی وډ فاین یو فاین دی بالکل نو الته چې کې دلته خو سیم نشته هغه سوې چې ایکسپایر ده خیر د خرڅي کې ورته نیم پرایس باندې خرڅي خو خرڅي اور نو لیبل به ولا گئی لکه ایکسپایری ډیټ خو چل وال ته زیاده ډیر کم یې ایکسپایری ډیټ خو دا خبره کم شي کی مثال کړ لیبل لګی دلې می ور منی ایکسٹرا لیبل ور منی پاس ولا گئی 2029 چلا وای 5 سال پوره پورا پوره طریقہ ہے پروان نشته ها ملے تو چاند تک نہ چلے تو شام تک صحیح دے گا بالکل بالکل نو آتا زو عمدہ ہے ہم جی ماشاء اللہ بے دیکھ گورنمنٹ اعلیٰ احترام اور عزت محبت سمرا جی مجھ رڑک کے دوئے ملک دے پارا دے زو ایم کانا جی آفرین دے ملک تا چی دمرا خلق کنٹرول کڑی دمرا خلقو تا فیسیلیٹیز بر کڑی دے جی کن خپل وطنین دی کدی کی غیر مواطن دے ہر یو کس ور تا برابر دے ہر یو کس تا یو برابر قانون ور کڑے دے زو ایم جی ایرا سمرا دے ملک ریسپیکٹو کو اورا کم دے کم دے این رمضان کے خوبی دے سو ایکسٹرا دا دے جماعتوں نے بات خیمہ ہو لے کے بلکل نو دے بارے کے پسر ویل غارے کا اگر خو خیمو مبارک خلق مطلب بخ خیرات چې دې څه کوي کنه صدقې ټینټ وغیرہ لگا کلی کې وي تمبو وی لگاوله تمبو کې خوراکونه دي البته کې خو پاکستان کې خدا سیستم نه دی ها دلته کې ما ولید نو دلته کې چې کم کمزوري طبقه ده یا مطلب سیلریانی زموږ شانت کې کمی بالکل ها ناغي خلک ورزيال ته خپل رو جماعت کې یو غي ته سہولت ته مطلب کم چې خلق دی او غي وسکی خپل وس مطابق سره وړي د حکومت ما غر سره دغه کوي او دل کې دی خلکو ته ور کوي نو دی خلکو ته ډیر زیات سہولت دی او یو ډیر ښه کار دی خو په دې نسبت سره کو پاکستان کې وګورئ نو پاکستان کې اوس دا دغه نشته دی هلته کې د انسان قدر نشته دا یو بل څوک بالکل خیال نه ساتي کزای مزایم چې زایم مړه کده خواته گاونډي می دلوګي مړشي بس مړلی شي ګان مطلب موږ سره باخوره کول ته وی شي خیر دی خراب دي شي مثلا نه مونږه بل نه شو ورته مونږه غدغه نشته چې ما بل ورکو زه با دا خبره ډیر خيستا پوینټ خبره جواب سه بي وبلم وکړه چې آلتا خلک دي خپلونه خپل کور کې لکه فریجونو کې پرتوي بالکل دسه بخرا پیږي
تا کور سره گونډین وي غریب غربا وي کله کله مشومان هم راشي بالکل ا مشومان په مېشتونو منه دا فروټ نه ګوري خوراکونه نه ګوري ټیک دا ما مو دا وصفي دا خسته شو لیکن او غریبانو دا وصف نه وي نو زمو ټولو کوشش دا ده چې دا پروګرام په ثرو یو دو میسج ورکوم ټولو ته چې خپل کوم کور کې تاسو داسې اکسترا خوراک وي چې شي وي تاسو کوشش کوئ چې خپل آس چاپیر کوم چې تاسو گورنډین یو ډیر خیال ساتئ ویلې چې یو داسې ټف ټایم دی چې غربت زیات دی اخراجات زیات دي خلک افورډ کوي نه شي نو دا ټولو ته یو سپیشل ریکوست دی چې یو کس یې هغه غوښتی شي او څه کسان یې هغه نه شي غوښتی شرم د لاسه غیرت د لاسه نه شي ویلی نو داسې هغه کې مدد وکړي چې هغه ته پته هم نه لګي خو بټ یو هیلپنګ هینډ جوړ شي بالکل جوا صاحب ماشاءالله ډیر خسته خبرې تاسو کړی او پوینت خبرې وی تاسو چې کوم پوینت خبرې وی او پوینت خبرو کې موږ نه خبرو نه به خبره راوځي کنه صحیح شو پاکستان کې ډیر د سیو طبقه دے خط امیر طبقه هم دے صاحب استطاعت هم دی او یو د سی طبقه دے چې یا دور وس نه لري صحیح شو چې وس نه لري به ان بعد مو بده دا سوچ کړی چې را کسان لکه خپل ځان د سخو خای خپل میلاد کې داسې کسان دي غریبان او ته نه خوښي او ماشومان به غریبان بیمارانو کې به ډوب وي تکلیفونو کې به ډوب وي لکه آئی یاره زه به حج وکم عمرې به وکم هر څه وکم لیکن کور سره چې کوم ضرورتمند دی یې خیال نه ساتم دې باره کې څه الغواړي نو هغه خو داسې ده اوس خپل چاپېرچل ته کتل پکاري اوس مال الله پاک وس راکړی دی زه کولای شم نو په کار ته چې زه د بل انسان هم خیال وساتم دا هغه انسان چې کمزور دی وسې نه کیږي یا خپلو بچو ته خاص کر اختر روان دی بعضې ماشومان داسې زه ګورم اکثر ویډیوګانې دا تپوسونه تي خلک وکړي بچی اختر لن نو یاره وس مې نه کیږي پلار مې یا دیاړي مزدوري کوي کپڑے نشته دی نو چې څومره هم زه خلک دي مالدار دي هغې سره مال دولت دی او ښه دي الله پاک له ورکړې ده د هغې چې څومره هم چاپېرچل دی چې وګوري چې یاره زموږ د چاپېرچل کې څوک کمزوري د هغې سره مدد وکړي هغې خیال وساتي او رمضان دی په دې کې خو خاص خیال کتل پکاري او څنګه چې تاسو خبره وکړه چې یاره بعضې خلک پکې داسې چې هغې په میاشتو میاشتو په کلونو کلونو عجزان پروت ونه وي بالکل بالکل دا په وس نه کیږي لکه مطلب دا غوښه نه ده دا په رمضان کې هر څوک راوړي خو داسې خلک پکې شته دی ما لیدلي هم دی چې هغې غریبانانو وس نه کیږي ګوري چې یاره د کساب خواته به ولاړي چې یاره کله به دا سړی ځان ته لږ خسې داخلي چې ما ته مګوري چې ما نه مسوالي وي پکې ما داسې ډېر لیدلي دي عجزان یا لیبر خلک دي کمزوري طبقه ده نو د هغې خاص خیال کتل پکاري بالکل خبرې به انشاءالله جواز صاحب تاسو نه به کنټینیو ساتو نو موږ سره یو پیکیج تیار دی نو هغه پیکیج وګورو به نه بعد راځو کپ شپ لګو انشاءالله جی مینوالو یو پیکیج تیار دی راځئ چې دا پیکیج وګورو به نه بعد راځو کپ شپ لګو جی مینوالو یو ځل به هر کلی وایو تاسو د خپل خواخې پروګرام مرحبا رمضان ماسره دی ما کو هوست انمول اسلم اور موسره دی ملما جواد احمد صاحب په خیر راغلی یو ځل به چې خوب نه راوي چا شو دومره خوب خبره مو والا وړه چې انمول هر ټایم خوب ولي وي کنه نو مې لکه کیدای شي جواد صاحب ته مهم چې دا خوب کیدای نو کیدای شي دا انمول ریلیکس یا دا خوب دا یو هغه چې یو کس یون کوي کنه هغه ته سو یون ته سو پښتو کې دونو جمعي جمعي خود اردو کې اردو کې ورته جمعي ای کنه یون ته پښتو کې سوي جمعي لینا دا خوب ته ورته خلاص کړه خو موږ ترجمه وایو نه ارګمه بیل شه دي ارګمه بیل شه دي دا جمعي دي ها دا سي ورته وکړه دا ته می سوچ دا به سر نه پخته نه کوي دا دا چې یو کس کوي نو دا نیچرلی بل کستم بیا ورځي دا نیچرل دی دا سبحان الله یعنی فار ایگزامپل یو کس لکه جمعي کوي کنه ته چې ورته غور ته اټومیټیکلی راځي ها نو ځکه وای چې دا کینو لا دا ځکه وای چې دا کینو لاس بیک دی بالکل انمول دینا بریک نہ پہلا چمو پیکیج وکتلو سعودیہ بارے کے ماشاءاللہ سعودیہ بارے کی خبر ہو گئی یو خلیج کنٹری کی یو ڈیر ماشاءاللہ دیتا یو خاص مقام حاصل دے سعودیہ تا عرب کنٹری دے اور خاص کر پورا دنیا کے دیتا یو خاص عزتم ڈیر خلق عمرے تسی حج تسی پورا کال دا بیزی بھی دا پورا سعودیہ پورا کال بیزی بھی کال دولس میشتے بیزی بھی
چې عمره ختم شي حج سیزن سٹارټ شي چې حج سیزن ختم شي به عمره سٹارټ شي نو زوین جو ټورونا بیسټ ټوریزم چې کوم ډپارټمنټ دی د سعودیا ا پورا 12 میاشتې کنټینیو دی بالکل دټس ټرو ویل چې عمره ختم شي ورپسې حج سیزن سٹارټ شي کنه نو هر یو زیاتر مو قتلې جی پاکستان کې ک دوبۍ کې ک سوق چې تک وسی کی رمضان میشت کې عمره تاسو هر یو انسان کوشش وی چیر عمره وکول لیکن به رمضان کې ډبل ثواب دی دې باره کې څه الواړي عمره خو مس مکه او مدینه دا خو در سړی ارمان چې زو وینم او زمونږ لپاره بیا خاص کر د مسلمانانو لپاره خو ډیر زیات قبل قدر زی دی ما بل زه کوشش وم چې لاړ شم بالکل او انمول برز ما پڑھو کولو چیر مسجد نبی کے اوسا پر اسٹارٹ کے 1 کروڑ کسان التا وزٹ کرے دے 1 کروڑ کسان مسجد نبی کے وزٹ کرے دے چ مطلب دورا ٹریفک شوے دے التا رمضان سیزن دے رمضان سیزن او بے خاص کر مسجد نبی خو فل آ دے کو بے زو ماشاءاللہ سعودی گورنمنٹ تا بودا اپریشیٹ کم جے دمرا خلق ملینوں کے خلق how they can control handle yani handle kai or control kai like a mus de par yo bela matlab yo time e khade jira o ke da time de the public the hajian da wo sumra control ki gi bena bad next mus de par be de par good plan de matlab har yo she pa planning pa yani e mutabik ki gi saudiya ke نو زو امدا خبره مکوله جی ماشاءالله کلم سعودي سيزن سوري کلا حج سيزن مي کا عمره سيزن مي ال دشتاش سعوديا کې نو التم يو ډير رڼا وي يو چهل پهل وي خلقو والا او به رمضان کې خو کلا عمره وکي نو يو ډير خوند دي ډير خوند بالکل اور جی به دبي کې جی دبي نه ډير خلق ما کتلي جی دزينه به عمره ته سي جی بالکل کلا اراده دي شوي تا کنه دا شوي اراده خو زمونږ په دې رمضان کې هم ښه مونږ ول زو خو مرګره وخت سمې خبره وکړه ښه هغه ما ته چې را جواد ډیر زیات ترشته نو ته جو مرګري په ډیپند ما کا تخپلا هو اکو چې را جواد خپل بو سي خیره سره نه زو خو به ان شاء الله خپل اراده خو لازم ده اراده بو کوي او زوبه خو په زمونږ داسې دغه چې لکوس تختر سیزن دی ښه زمونږ ټوټل کپړو سره دغه ښه نو یو خو ته دکانو دا غسی زونه نه چټی نه ملاویږي ها او چې بیا کټیم ملاوم شنو دوم رټی میچا پاګه کې د اختر د دوه درې ورځې چټی ها بیا د لوی اختر خلک تیاریاں شروع کی ها شروع کی دا ستاسو سیزن دی سیزن دی نو چې هغه لوی اختر ته خبره رسی نو لکه مطلب منګ بد لوی اختر نه باد زو ان شاء الله چې بالکل فری یو لکه چې درزی کله چې اختر رزی راشي نه درزی منی اختر وی ویل چې هډیر خوشاله ویل ډیر رش پشي ور منی او چې څنګه جواز سے خبر اوره چې راو زموم سیزن دی خیره سره نو اخر دا کومه خاص کپڑا دی دا خلکو منه تاسو خرڅی دا موته مو ویل کنه لیډیز کپڑے دا لیډیز وې کا میل دی کا لیډیز دی کا مشمانو ولا دی اختر اختر کې ارګیو کس جامې اخلي بالکل اختر کې کلوی دی کا غټ دی کا زنانه دی بالکل هغه لازم کوشش کوي چې زه اختر ته او خاص کر زمون د خوند خو بیا د ود ودری درې جوړ او کمپټیشن وی اګور د سلو والا خدا نه افره دا اختر پرې چې سلو کپڑے ونه غنډي کنه دې منی اختر نه تیری وګوري مارکیټ کې چې دا یو مثال کړي د نه دانه سازو مدا غونډې اغستې د نه لاله دا نه خپل مکه یو دام شه دې چې اوس به یو ریډی میډ اخلو یو بد سه اخلو چې وګنډو په خپل خپل په خوخه یو بد سه واخلو چې دا به ملمانه راځي نو دا به بیاغه دا به ملمانه وګوره ها انمول دا هر یو فیمیل کې دا کوالټی دی کنه صرف تاسو کې دی لکه فور ایگزامپل دا جوړا نن دی فیمیل واچوري دی ها دا جوړا یو واچولا دا جوړا به نیکس فنکشن کې بنو واچو مې دې جوړا ولډي انمول وخت را نو سنمول بده سره سکی سب رکتا دا جوړا واجا سب رکتا نیکس پروگرام دینه بو خ جوړا گزرتا او به یو نه در سلور در دا گنڈی انسان غر کی کڑو کپڑو گنڈو کپڑو گنڈو بالکل دا استدا هر فیمیل کی استدا بچپن نه پتہ نشته مون کی بل دی دا هر فیمیل کی بچپن نه بالکل دا بھی دا سمرم چې زنه نه بي دا دقي پښه نه ولې څه اوس ګور ما شومان کنه واړه واړه هغه سکیم دا استه زه ویم چې مونږه غټ شو مونږه دار شي مونږه بچپن نه دلی جنې کانو کې بچپن نه دا شي خو بای ټایم مونږ ته پکار دي چې نو کولې چې اوس ما ته فیل کیږي چې دا اسی اسراف دی کنه فزول خرج دی اسی اسراف ګور اوس دا عقل راولو چې را اسراف دی دینه پیرا اسراف نه و یعنی ها نه دینه مخ کې نو ها دینه مخ کې نو خ جوړا وی خ میک اپ وی خ گلاسز وی بیر ټپ ټاپ بس زو هم بس پرسنالټی پکار دي چې نو نه نو مو دا مو والا پرسنالټی دا ګډوډ ښکاري نه نه مونږ لید څه خپل خبره کوم کنه او څنګه ناری نه کتا سوچو کې کنه ها یو سټ وګنډي
زمړ وېدا به غټ اختر لاس مېشتې چلیږي اسو یو سوټ ګنڈی لاس مېشتې چلیږي لاس مېشتې چلیږي او چې کله ورته یې یار جواز صاحب دا فنکشن دته تیاری یو منټ راکا جواز صاحب جی لسونه یې دلو مخ یې دلو ګمه زېړو واسکټې واټر ریډي راشان مو تا نه نه بل خبره انمول ته ریډي صرف ما ته یو دوا ګنټې راکا دوا نه سلور ها نو دوا ګنټې چې دا تیاریږي تیاریږي نو بار خو خبره دنیا بغر کشي دنیا بغر کشي انتظار انتظار تاسو دوه به هم کوم وته او زه زه چې نارینه سره 5 منټ لاګی تیاری تاسو ډیر مطلب زر تیاری 5 منټ هم کم دی کنه دینه کم هم دی دینه کم او خو کله کله چې گاډه چلو کنه لری کې تاسو دا ویخته ودا برابر کو دا تاسو دا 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 شارټ کټ صحیح شو ضرورت هم نشته ګومز کولو ټول یې یار ویخته دې ګومز نه دی ضرورت نشته بالکل لا وینډو خلاص کو دا سه دا دا ور ریډي شو سلام وینډو کې بار هوا ته ور دغه کوم چې هوای لگا خو وی سرا وی سی بس دا لگا پورا هر یو سټ مخفل ګړ وکي کړه دې ضرورت نشته کنه خیر دار دا هو غب شپ خبر او ماشاءالله خستا پروگرام روان دی ډيري خستي خبرې دي روان دي انمول ما سرا دي جواز ما سرا دي ماشاءالله دې فرام ډيري خستي خبري خاص کر په جو په ولې سره دي کومي خبرې وکړي چې را دي کوم چې تعلق دي دیر سره دی اور دین علاوہ دا چھ کم جاب کی دا سیلز سیلز مین دے نو سیلز مین کم چھ جاب ہی دے وہ دسی رول وچ دا دیسرا کم پروڈکٹس بھی ہر یو قسم پروڈکٹس دا بے مارکیٹ کی سیل کئی نو سیل چھ دی کم خبر اوکڑا دے کہ بے ایکسپائری ڈیٹ ڈیٹ آف ایشو ڈیٹ آف ایکسپائری دا دسی ڈیر امپورٹڈ دے او دی خبر دام یو پلس پوائنٹ دی دا وکڑا چھ دا ڈیٹ آف ایکسپائری دی کم ڈیٹ خبر دی دا پاکستان کے دے کلا سوچ نہ کڑے چھ دسی دسی را غلے نو دا اس دی خبر تا سوچ کڑے نو ماشاءاللہ ڈیرا خیسا خبر جواز صاحب پوش دا خو ما تا لاگی کنا جی جواز صاحب جی بالکل پوزیشن ور دا خص ہے دا سیلز والا کاروبار دا کیدے شی لگا دا کیدے شی ان دا فیوچر دا کیدے شی غٹ بزنس مین ہم دے جوڑ شی صحیح ہے نا میرے جی یو فیلڈ کی طرح نہ ہوے نو آ فیلڈ کی تا دورا ماہر شی بہتا یو دا سوچ کے یار اس چیز دیکھ کے ہما ماہر دے خپل تجربہ ویلے تو خپل بزنس کے وانا کم نہ کہ بزنس پہ کہ نو ایک ڈیرا فائدہ دے پے ورتا بزنس خو ہر سی تجربے پوری زو اکثر مشران ہم داوی اور ایدن امتی ہم دے ہاں لیکن چھ اگے تجربہ ہم لے رہی ہاں نا گو چھ کم سی دیس دنا یا بنا کے ہاں تب تاوان سے بیا لازم مخ کے نو هر سیس کول پکاره چې کم کیستا تجربه جواز صاحب چې تا کې تاسو خپل کاروبار دی کنه دا راته دا کپڑا تاسو بار نه راوړی کده دې مقامی کپڑا دی تاسو دې باري کې سیل وی متلو نه معلومات را کوي ټیکي خو زیاتره د جاپان نه راځي جاپان والا او پاکستانی کپڑا خلک ډیره زیاته خو خي ها او پاکستانی کې بیا چې کم کراچي والا کپڑا شولا سنوم دې کراچي والا گریس شولا گریس کپڑا الکرم شولا الکرم دا وایټ کلر کې بلیک کلر کې کنه ګل احمد شولا ها نو دغه د سری چې دغه یو یو کپڑې نو مالا چې دته فرق پته ولګي چې دا به ځان ته والی کنه بس دا سمر چې جنټس وا کپڑے ساده کنه نو لیډیز هم ساده الکرم ګل احمد دا سری چې دا بالکل دنه پاس نشته احمد خو ما ته کوي صرف لیډیز نه جنټس جوړي لیډیز نه لیډیز هم جوړي جوړي کاټن کاټن آی تھنک یا کاټن نه راځي لون راځي مختلف قسم کاټن دی کنه کپڑا دی مو بو نامي نه خلو کاټن لگا نوم بو دسه ویرو چې کاټن دا وچول شي اوړي کې لگا ګرمي راشي سو لون کپڑا واچي سو کاټن واچي کنه نو دا ترونه مو آسان جبه کې خلکو ته بدایو چې دا دوا کپڑے بل کپڑے صحیح شو کنه نو جواز صاحب خبر هم ماشاءالله ډېری خسته وکړي په هیلث په حوالے سره به خبر وکړو صحت په حوالے سره چې رمضان کې چې پورا روزه وي 20 دن ماشاءالله 21 فن روزه ده نن خیره سره نن خود دې 21 فن روزه ده پاکستان کې شلمه روزه ده نو دې 20 21 روزه کې سب بدن بدن کې راغلو ډېر یو فرق ردی فیل کیږي په دادا جی یار دین علاوہ یار ہمیشہ کوم ما بڑی وا اس چے اس خپل بڑی او گرم نو ډیر فرق چینجز راغلی س چینجز فیل کای تا رمضان خو دا سیده ز پر رمضان کی قوتی خبر ہے دے رمضان پر میاش کی زما وجود غٹی گی غٹی گی مام دے ستا داول وے دے میاش کی ما سلور کلو سلور کی جی کم شاید ماشاءاللہ تو بیٹھے کھائے مطلب زو ز سیوا کی گپ ہا غٹی خبر ز سیوا کی گپ ائی سیر ما سبھی مردان سچ راغلے ہم کنا نو ما خپل ویټ چیک کړو نو 4 کی جی کم شوه دی 20 دن کې نو مطلب دا ډېر ماته خوشحالي خبره ده یا خدای غي مې وجه دا د منګه خوراک کوو بس کم خوراک سملو سملو او ونه ګرځو اکه ما خام وی
او په سحری کې خاصین بس خوراک وکو او مونږه وس یا وان ټایم مونږه ارسو خورو کنه لکه دم ګرم وو فروټ چای نرم ګرم فروټ چای پکوڑا سموسا وات ایور مړ چی شي کنه وز ولا وردا خبره کیا کہتے ہیں اندر سٹومک کو کیا کہتے ہیں اپنی ایک خاص لینگویج میں نا چی تریشر دے وردا ولی صحیح جو فلا وہ پیس پیس کی بالکل نو دورا بویم چې رخ پل سیار ډیر خیال ساتي هر یو شی لیمټ کې خوې دا یو غد فطرت د انسان چې مونږه پورا رس بزان ته هغه ورکو سوچ سمج پکو نه لګ بخرو لګ بخرو لګ بخرو بس چې افطاری دسترخوان ته کینو ختم بیا هر څه سړی ته پراته انسان زړه غواړي چې زه د ټول نو اوس لګ لګ خورم لګ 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 ذائقہ لګ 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 چې مونږ د سیات ته ورسې چې بیا ذائقہ نه وي ا پورا ډرم هی ډرم ا چې خدمي کې نو تا پورا پوزیشن ورته خسته وي الله خو هم جره خو چې دې نه شم ما کې دم نشتا اصل کې دومره خوراک کړې وي کنه چې اوی چې دې نه شي خوراک مونږ وای زمونږ وجود باندې نه راستي را ده مونږ خوراک دومره کړې چې مونږ بیا ورپسې وبم وسکو او چې وبو وسکې نو بس تا ځان بالکل ریډي کړو نه سیسیا د ځان به وشه انستیزیا مینز بی اوشی شارټر ایگزیکٹلی بی اوشی مطلب انستیزیا بم دومره سترونګ نه او ګره چې څومره مونږه دا افتاری نه بس لکه چې تاسو یې کنه جره تو بی اوشک ځان بی اوشک ور نو بس خوراک وکړه ور پته بس کا دور افکار به خپل ځان بی اوشه ساتي من دا شربت او وبنې دب کې لګي نقصان اه بالکل لکه چې مونږ خوراک وکړو بیا سیا شربت وسکو یا وګو وسکو هغه دومره بو جوړ کی چې بس بیا تا خبره سړی انستیزیا لکه تا خبره داده چې جواب صرف ته یل دایل غړې مومنوالو ته کوم چې کتون کی دی ویور دی چې خپل خوراک باندې لکه کنټرول وکي کنټرول وکي لکه څومره کنټرول وکي دا راته وایا کنټرول خدا سي پکار وي انسان له خوراک چې څومره دغه وجود او دغه مې د برداشت کول لکه سلور پی سلور سموسی دی نو پکا دا پینځه وخري ها لکه لس پکوړي دی نو پکا دا دوله وخري لکه غلط خو نه يم غلط را غلط را صحیح جو صحیح جو لکه مطلب دا چې سلور سموسی دی نو یو هاف وخري دی مطلب دا خبره کوم بس پکوړه نیمه سړی وخري یا سموسه نیمه ها مونږه اوس ترکاریاں نیمه ماشاءالله زموږ پښتانه خو خوراک بنوي امړی نو چې کوم خصیص دغه کیږي نو مونږ کوشش کوو چې دا مې مخې ته پروت کړي چې تاسو وخورم بالکل بالکل ډېره ډېره ماشاءالله ډېره ښایسته خبرې او ډېر فنی انسان هم دی جواد صاحب نو پروګرام کې شو وړو کې شام او د سمسرا د ګیسټ مسټر جواد احمد ډېرې ښایسته خبرې مسټر جواد سره دي او خاص کر رمضان په حوالے سره خبرې وکړي روزو په اولی سره خبره وکړه صحت په اولی سره خبره وکړه مطلب اول ان وان اول ان وان پیکیج پورا پیکیج کې موږ سره خبره وکړه ریالټي معنی خبره ریال لایف بارے ایکسپیرینس بارے کې ورک لایف سے ار یو خبره مطلب ار یو شی لایف روټین کې چې کم یو ایکسپیرینسز راځي ټولو معنی خبره وکړه بالکل جواب صاحب نه بده دا خبره به وکم چې دې ټایم پورا پاکستان کې تخا ګوري صحیح شو خبر میډل ایست تھرو څه خبره کول غواړي خپل مینوالو ته خپل فیملی ته کته مور پلار وی کرونا وی خویندې وی کزن وی تربوران وی ټول دی ګوري سم یل غواړي دوتا بس هغه ته خو هم روزه دلته کې هغه به نه روزه خدا لیکن ټیک خبره غواړي روزه دی څنګه دی روزه مزه وایا ماحول هم برابر دی باران ورته هم دی او باران خو دی پرون غلې دغه باران خکه شوی دی پل چا پر چل خیال ساتي سمره چا غي سره خلق او بس خوشاله دي وسي نو ټول نه زړه سوق مس کوي لکه دسه خاص کا سوق دي تاسو زړه ډیر نه جوړ دي سوق دي سوق مس کوي ډیر ټول نه زیات خپل امي مس کو ها امي نو مرجان اسلام علیکم یو زل به او ماشاءالله تاسو خبره دي برخوردار د زیرا غره ډیره خسته خبره کړي دي او یو خبره چې قابل او ټیلنټډ ماشاءالله برخوردار دي او دې طرف نه یو خاص میسج تاسو ټول ته دي نو خپل امي ته میسج ورکړي جی امي ته خو به زما رو به ما سهار مې وسره خبري وشوي ها ها کیمرې ته وګوري خبره وکړي جی لازم اغه ته مونږه کال کو جی خبرې مبرې مسره کې دي نو ماته چې موسم ډېر خپل دی بهران وریږي ها او تا لاس پکوړې ماته ډېر مس کیږي بس هغه چې من کله کړی تم لاړ شنو زمون کور کې بابیګان دي ها خو ځا اکثر هغه ته مو زمو امیت د روټۍ په خپل لاس پخ کړ ها ځکه چې د هغه د لاس او خونټول کې به زمونږ لپاره ټول کابلیت لري جی خو دا مور د سیوی چې دا
سړی وای چې هغه ماته هغه زاړه وختونه را یاد کړي بچپن را یاد شي بالکل هغه ټیسټ نه بدلېږي ټیسټ خو ما غي کنه نو مطلب ها امی ته ماشاءالله میسي تاسو ورکړو نو دین علاوه تاسو چې کوم یاران دوستان دي فیملی ممبرز دي کزنز دي ټولو ته جی بھائی د دې جواز صاحب را غلط دینن او نیخ پنیغه دې تاسو سره بو نیخ پنیغه خبر او ما میسي دې تاسو طرف ته سپیشل میسج خیبر میډل ایست پترو د خیبر میډل ایست پترو باندې بزا خپل سمره یاران دي دوستان دي اغه ته دا پیغام ورکم چې چرته تل خا دا بدو سي او یو نیم دوه پکې دې خو ډیر زیات واتس اپ باندې تنگول کوي ها ته تنګي کې په واتس اپ ډیر لگا بس دا تنگول په دغه ځای کې وایي چې دا میسج درته کوي بیا پسې مس کال وایي دا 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 معلوم خو سره دې صبر وکړه ټایم خورا کا ګوره سره به بیزی وي سکار به کوي بالکل میسج لا ډیلیور شي یو نیم کال کال وکي نو سپیشل روح الله ودنان تا ها سنوم دی روح الله ودنان روح الله روح الله صاحب اور ادنان صاحب سپیشل میسج فرام جواد صاحب نو ورا تاسو دا میسج ویر کو به یاد دسی ونه چې سبا ورنه گیلا وکي نو تاسو نو می سپیشل ای واخص پروگرام کې صحیح شو جمیل یو مرګره ها جمیل هم دی جمیل صاحب تاسو هم سلامونه نور څوک پاتې شو کلی والا بس دا غدری داسې دي چې نه نه وایا پورا کلی نو والا جی نغدری کا بالکل جی ہاں ہاں جی ماشاء اللہ ڈیرے زبردست خبر ہے جواد صاحب فن خبر ہے گپ شپ ہم دے روشام دے جی گپ شپ نہ لگے نو بیدہ سے پروگرام کی لوگوں نے تڑکا بولے رہے گا نا نو انمول ماشاء اللہ ڈیر خیستی خبر ہے پروگرام کی جواد صاحب بکڑے خاص کر دے کم چی خبر ہے وکڑا چی پاکستان کی موسم ڈیر خشوے دے صحیح شو بارانون موسم ہم دے اور خاص کر چی منن سبی ماں چی پوسٹ کا تلے کیلو چی یہ وفتہ کنٹینیو بارانون دے نو دے کے جالاباری آچی مور دے گلے تصور دے گلے ایم خطرہ دے پیخور سائٹ تا ڈیر زیادہ شوی دے پیخور سائٹ تا شوی دے شاور تا ڈیر بلکل پیخور ایم نو ویڈیوز میں نو خیر باران بغوارو چی خیر بھی ورکے خیر ہی پکے بلکل ویلے چی دا باران چی باران رحمت چی دے دا یو خاص اللہ طرف نو یو رحمت کی کرنا او دے کے بہدیر دی دسی دی چی خلق غنمون تیار شوی دی غنم فصل تیار شوی دی او دے کے مثال اگا خدا نا خواستا دسی جالباری وشی گلی وشی نو ابے فصل دیر نقصان گی گی نو زور طولو تب یو دا میسیج یو ورکم چی کلا تسو فصل تیار شی غنم تیار شی نو کوشش وکی چی دا غنم خپل کم چی آس چپیر کم غریبان خلق دی رشتہ داران دی صاحب استطاعت و ندی دا غنم کوشش کوئی چی اوتا لگ دیر خپلا تسو نا صدقہ کی گی خیرات کی گی اوتا دسو ڈسٹریبیوٹ کئی تقسیم کئی ڈیوائیڈ کئی صحیح شو کنا اصل کے طول مو فرض دادے چی خپل طرف نا سمرا منا کی گی سمرا منا خکا کیڑی خگا مطلب سمرا منا خگڑا خگڑا کی گی آمو طولو سر بکو صحیح شو کنا نو انمول خبر خوڑیر خواند کئی نو پروگرام وقت پائی تا ورا سیدو نو زیم چی اخیری کے تلو تلو کے جواز تایو یو میسیج ورک اخپل منوالو تا خیبر میڈل ایست پترو سم میسیج ورک اول گوڑے خیبر میڈل ایست خو زو چی سمرم شکریہ دا کم کم دا صحیح او سمرم چی زمنگا خلق دی کاغ دل تکی دی کاغ پاکستان کی دی نو کوشش وکي د رمضان د اخیرنۍ اشاره ده بغیر رمضان هم د یو بل ډیر خیال ساتي او خپل چاپیر چل خیال ساتي که څوک ستاسو سره هیڅ کمزوري ده هغې مدد وکي او خپل ځان خیال ډیر ساتي ټینک یو ډیره ډیره مننه ماشاءالله ډیر ښایسته میسیج وکړه انمول تاسو میسیج وي بس په مطلب د کې دامه چې چلته وای خو سه بعد سه او اخري اشاره روانه ده جواد ویلې نو اخری اشرا روانه ده او دینا تی مونگ تا سمرا فایده اغسته شو مونگ واخلو نو دی مونگ دا پارا خیه نو بس انشاءاللہ تا سبا نیکس ٹیم انشاءاللہ بیابا ملاوی کو سیم پروگرام کے ڈیفرنٹ سورس سارا بلکل آو دیرا دیرا مننا انمول اور جواد صاحب دا وہ خیستا خبری تا سوگڑے لیکن انشاءاللہ پروگرام کی وقت محدود دے نو مینوالو دا وہ زمون پروگرام مرحبا رمضان امید کم دا پروگرام بودے سو تا دیر خواک شوی بھی خپل قربا مسعود خان اینڈ انمول اسلم تا اجازت را کئی خپل ځان ډیر خیال ساتئ ٹیک کیئر اللہ حافظ ما سلامہ اللہ نگہبان دا لوی اعلی پمان اور خیستہ ونے نات واوری جی پخاد مدینے کی میں پروت خیست جانان دے پخار دا مدینے کی میں
روت خست جانان دے قربان دنا مین شم احمد نبی سلطان دے قربان دنا مین شم احمد نبی سلطان دے قربان دنا مین شم زماد زندگی سرا دے قربان دنا مین شم زماد زندگی سرا دے ددا بمخ پیدا ټول عالم د بهر بر دے ستایلی په قران کې بار بار غنی سبحان دے قربان دنا مین شم احمد نبی سلطان دے فخار د مدینه کې می پروت خست جانان دے قربان دنا مین شم احمد نبی سلطان دے سر تاج دے نبیانو سردار د کل خوبانو شفید آسیانو دے ملد بی کسانو ہر گل پر شجر کی بس نمد د عیان دے ہر گل پر شجر کی بس نمد د عیان دے قربان دنا مین شم احمد نبی سلطان دے فخار د مدینه کې می پروت خست جانان دے قربان دنا مین شم احمد نبی سلطان دے سپوگ می دو ټوکړي کلا د ګوتی شری سرا سپوگ می دو ټوکړي کلا د ګوتی شری سرا دیدار یې در وکړلو د عرش د مناری سرا هر ملک په مرحبا بکا یا رسول باندې ګویان دے قربان دنا مین شم احمد نبی سلطان دے فخار د مدینه کې می پروت خست جانان دے قربان دنا مین شم احمد نبی سلطان دے ناز فدا حسین بچا لدل د حرم غواړم ناز فدا حسین بچا لدل د حرم غواړم رښتیا وایم خلق ز قتل د ګلف مغواړم والله چې می پزړه باندې بس دا عظیم ارمان دے والله چې می پزړه باندې بس دا عظیم ارمان دے قربان دنا می